بسم الله الرحمن الرحيم. الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت خرسا شديدا. صدق الله العظيم. الله جل جلاله وأمن واله دي جنات واقعات ذكر كي جناب نبي كريم عليه الصلاة والسلام پل مذب و نبي لور دا و دا اغا وقتو چه قدر وقش رب العالمين جل جلاله وأمن واله دا جنات پيريون دا دي اسمان دي چه گولنا بند کري وي ندید ملائکی آغا مشوری و خبر ارووائی نشلے کبھی اس وقت اسے اگدا سے پغلاتو نو پا آغا بندی وی دی ایر گزارو شو ندخ شی پا تلاش با دی دیو تلا تیارا مش چی دا مولیم کو چی دا چی دا کیم نن مش بند سوی و دا سے دی ایر ولی حملے پا مش اکیزی دا سے دا تی اچانک خبرانو دو بلکی سو یہ منظم پروگرام دا چی دا غی معلومات کی چی دا سو جد رب کریم جل جلاله و امن والو دی دا نصیبین دی لکی پیریون دا مکی معظمی طرف تا روغل و عین پدا تی وقت سے جناب نبی کریم علیہ السلام من دک چی نبی کریم علیہ السلام پل منزوی لڑ دا و دی قرآن کریم تلاوت کئی تو جناب نبی کریم علیہ السلام تلاوت چی دغی خلق وروی دی نو دیم را خوندی ورکی چی دی تام شل و جناب نبی کریم علیہ السلام سر ملاو شل بیا دی دوار جہان سردار رحمت للعالمین دی تا دعوت ورکی و رب العالمین دی تا دی ایمان توفیق ورکی نو دی سا اخپلا کرگزاری اخپلا حالات بینئی دی اخپلا گمراہی وجہ دا بیان کرا چی دی میر مشیرون چوی نو آغی پا اللہ رب العالمین پا دی درویغ و رویل و دی انسانون دا حالاتو چکلوی بنی آدم زنگل تا بیابان تلوڑ نو ایوی پا ایو وقت دا اعلانو کو چی دغی علاقے چکی مشر پرائی دا کیم نے دی بادشاہ یا امیر یا ملک متبر دا داغ په واسطہ سره میر دی دغه دی رجنات نه پنا وړي بیا واقعات ذکر سن نو چا غا واقعات ذکر سن نو په دغه وخت دی دا خبره کوي چې میر دا ګمون نو میر دا تصور نو چې سکه په الله رب العالمین باندې انسانون یا پریون پا اللہ درویغ ارتڑی خدا خمیس بستر گی اولی دل چھ پا اللہ پاک مندی درویغ دا خلق ارتڑی پریون اشا دا تے خلقشتا پا انسانون اشا دا تے خلقشتا اللہ پاک تمیر اتو سے دنے ہو سکتا نو سہ سا دی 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 ایغی کرگزاری پارین نا بلخت سبق شی تیر اشلا پارین اچانک سی پروگرام جو کسو دیکھ پروگرام دیو جنا ا پروگرام دے مو دے اورے دے اورے دے پتہ خاجو اسلامیشتا وادے کا طالب مولی شو نو دا پروگرام او دے طالب پ زندگی شے دا ٹول نہ گٹا پشتی دے پگڑی اورے دی پمیش تیرا دو چے بدل اورے دے تا تے کو سرا وفا ون کی نو یقینان می سڑائی دے رتا بہ کھڑائی نو دے وجنا مجبوران گاڑا میں ونیو و مقصدان آغا تا ورغن موچنن دا دی ولا چوٹی وی و آغا دی طالب ولا چه پروگرام و سینو دی و جنا چوٹی پیچر ہوگلا اچانک پیچر ہوگلا بہر خال اللہ پاک تے میرا آغا محناتا کبید کی نو پرین نا بلک تے سبق سے سہ سا دی دی ولا تیرشتا چونکہ تقریر ویشو و کیا تو اس چے بیان سن نو دی و جنا آغا تقریر ویشو دی و جنا سبق پو نمگی سے پوتی سن
اس رب العالمین په دغه آیت سي د دې هغه بکې حساب دی دی وی چې وا انهم ظنوا رب العالمین فرمای چې و دې دا وی چې ګوزان نه دې دا ګمونو کما ظننتم لک سرنګ تو سي دا ګموندا الله یبعث الله اخذا چې رب العالمین دې مرګ د بعد بیا څه ګزم دین کو بلکه دا کومه نه غلطه رب العالمین وی دی مرګ نه مات بیا د خلق سر دی و دی او ته وین و ان لمسنا السما میر مسخکو اسمون تو سه ته بل اخته ته مخه مودا ته وی دی چې دی چې اسمون ته چګیدل نه دې به متعلق سره وای اسمون ته چګیدل چې دی دا د چا په وش شنوستا وانا رب العالمين سوا دي ملائكنا الله رب العالمين اسمان تبل سيكي نيچه گئيو دي ميروتو سي پیغمبر دا عليه الصلاة والسلام شا دي ميراج مشبات لده بل سيك اسماني تا چكسوان دا دا دي وجهنا علماء فرمائي چه دا دي كده اسمان مراد مطلق پوستا دا غي جنات تا دمرا تکت حاصلو چه دي وي وريد تا چكدل و چې څو وخت دې رب العالمین جل جلاله او امنواله دې طرفنا کی محکم دنیا ته نافذیږي او ملائکه باندې اروای چې دې مو دا حکم او دا طریقه دنیا ته ورسېږي نو دا ملائکه دې رب العالمین دې وخت دې وجنا اے سختی دې وجنا خپل وزن وزن را پای مې چې کله وزن را پای او دې دې الله رب العالمین کلام وروای بده ایغه د بعد چې کله وخت ختم شي د رب العالمین کلام بس نو ملائک خپل ما باندې شي دا مشورې سره کوي په دا باندې سوچ کوي چې د رب العالمین سو ویل او د رب العالمین څه مقصد ده دا خبرې دي کولې او دا خبرې چونکی دنیا تر تلین کې خبرې وي نو دیو جنې ملائکې د وخت چې دا خپل ما باندې شي مشوره کوله نو دغه پریون په دې مغرورې دې چې داسې مخصوص زوی نه وي په هغه باندې وکښنه سل ودي په غلا باندې ارغول کول مې چې جناب ربی کریم علیه الصلاۃ والسلام دنیا ته راغی نو دار ویدل بند شي دا خو پاري سب کې تر سل نو دی وی چې مې چې سو وخت اسمان ته چې غولې اراده او کې چې مې اسمان ته چې گیډې مراد نه وریز فوجدناها مرئت بمیر مندکو تا دی آسمان دلیار ڈاکی خرسان دی سوکی دورانی نا خرسان خرس ویلشی سوکی دور تا دا سی سوکی دوران شدیدن چه دیر سخت و کوی دی و شوه بانو دی ایر آغا لمبی وینی چس وقتی می چی گیری بیا دی ایر لمبی پا میرا بنده اخلو سیشی و انا کننا نقعد منها مقاعد لسمعه دا پیریون وی چی میره وی چی میره کسی نستلی پا دوی دی نستی بندی دی پورا دی اروی دلی پا من یست میعل آن ایس چی سیک ارول که یجی دلهو شهاب نرس ادا بی پا دو وقشی دی منده پا آغا لمبو چی آغا لمبو سویدوین کی وی یعنی کسی که دی اروی دلی ایرداو که چی میره دی ملیکین اغلا رو کی ملیکین پا غلا وروی نو دغ سړی ته وې دی ارم دلې په دوی باندې هغه لمبه ملوي دي چې په هغې سره وې دی شوې سي و ان لا ندري اشر اريد بمن في الارض ام اراد بهم رشدا و دا پرین دا وی چې میر نه یې په دا باندې خبر چې آیا الله رب العالمین چې د څه وخت داسې نظام جوړ کړ چې څنګه دې ارمدلې اراده کوي ا دې ایر په لمبې باندې وشتل شي نو آیا په دغه سره د رب العالمین اراده د مزکه په مخلوق باندې د سر د عذاب د مصیبت تو که د رب العالمین اراده د مزکه د مخلوق سره د هدایت تو یعنی د جنات وی چې مشته دا پتا نه لګي چې د مشته باندې شدی او په مشته باندې داسې حمله کیږي آیا دا حمله د دنیا د پره یو مصیبت تا که د دنیا د خلق د پره هدایت تا وان من الصالحون ومن دون ذلك وبتاكي سره پمیش دوی ډلې دي دا خلک داسې دي چې نیک دي دینداري دي فرې دي مې زه تو سره دینداري جوړ کی
اوزنا دی میڈا ومن لدون ذالک اوزنا دی میڈا نا نیر ما سوا دی نیک خلقی نا نیر خلق تی یعنی چاگا دین داری نا دی نیک نی دی کن نا ترا ایک اکی دادا میر دی پر جدا جدا لیاری دی دی نیک خلقی پر جدا لیار دی بجا خلقی پر جدا لیار وَأَنَّا ظَنَنَّا أَلَّن نُغْجِذَ اللَّهَ فِي الْأَرْضِ وَلَن نُغْجِذَا هَرَبَا وَدِ مِرَ دَا يَكِنْ سُ چِدِ رَبُّ الْعَالَمِينَ جَلَّ جَلَالُهُ وَأَمَّنَ وَالُهُ نَسِّقْ خُلُسِ دَي نَسِي چِ رَبُّ الْعَالَمِينَ سَذُوِرْ كَيْ وَدَي دُنْدِنِ خُلُسْ كُو وَلَن نُغْجِذَهُ حَرَبَا وَنَا رَبُّ الْعَالَمِينَ پَتَّشْتَ سَرَ عَجِدَهُ نَسِي چې دوی د نو د انګیزې به الله پاک موږ په شوونه رسي دا یو صفات نشته نه دا غسې د خپل سوای شي او نه په تېستا د خپل سوای شي و ان لما سمعنا الهدى امنا به البته موږ چې کله ور وې د هغه هدایت چې قران کریم دا امنا به به موږ په هغه باندې ایمان درو فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا چکی میں خلقا ایمان روڑو دا خلق دی نقصان نہ ڈر جی بحث نقصان طویل سی مثال پہ طور پر تو سے رسائی کی جی اس تو بھی چیئر موت ردا خطرہ دو چامو کی محکتا احک پلا اور تو نہ رسے جی بلکہ نگڑ میں سی نہ بلکہ دی رب العالمین پہ دی چسے کی ایمان روڑی نو دغ نوی نقصان نہ کی جی ولا را حکا ونو ظلم یو نقصان دا سی چې سړی ته داسې نقصان ورکړي چې چال وال ور سره وکړي دوکا ور سره وکړي غلا ور سره وکړي یو نقصان دا دی چې په دیر یو سې ودنه وای خلک د رب العالمین څنګه د یو شان شته د رب العالمین څنګه نه کمیشته چې د ټول کې حق یې حق براده ته ملوي ونه د رب العالمین څنګه دا شته چې په دیر باندې یو شای دی تو نه وخلی او تو ته نګړه شای دی راه کا زبردستی ته ویل شي وأن من المسلمون ومن القاسطون ظن دي من المسلمون دي وظن كافرون دي قاسطون بن صفا كافرون دي بن صفا دي كويلشي چه گورا دي ثوق دي اسمونه دي مذكي دي غطول كائنات خالق و ملك الله دا ودا خلق يا مني كافر يا مني چه دي اسمونه دي مذكي دي غطول چه طول كائنات خالق و ملك الله دا بل سکنه دي اې چې څو وخت دا خلق او ملک ته نو د عبادت لکه صرف صرف دا یو ذات ته بل سکنه دي اې چې ته په دا پیدا چې دا ټول شی خلق الله دا او ته عبادت دی بل څه کوي نو دا بین سفینه دو نو دی وجنه قاصدونو ته ویل شي چې کف معنا یې نه کفرون دي فمن اسلم فاولئک تحروا رشد چا چې اسلام وروړو بدخ تلاش کو تو چې کو تصوري او کو دغه شي خديارې غي د میرو د ستا شي خديار وشي امين و اما القاسطون فكانوا لجحنم خطبا و چې کيم کسون کفرون دي د دې جهنم لرګي دي الله پاک د میرو د ست ټول مسلمانانو ته وسه دي والله استقاموا على الطريقه لاسكيناهم ما ان غدك رب العالمین فرمائے چھے کچیرتا دا دی مکے معظم خلق سیدھا شی علا طریقت پسی خلیار بوندے بے رب العالمین فرمائے لَأَسْقَيْنَاهُمْ بیمیش خم خدی مڑکو اسکیناهم دا منا چھے سرائی تن تجاوی و دیم رائی بمیلاو چھے چھے تم میر سے چونکہ دا اے بچی دی دا پا عربی سے لوئی نعمتو پہ ہوا سے پمیرو تو سے بندہ خدا اللہ پاک احسان دا ہے بڑیرے دی فرق دی دا دے وجہ نہ قدر ارتا ملیم دا حالانکہ دے انسان دے زمدن دے پرا دا تولینا اولینائی ضروری شای چی دا اغا ہوا دو دا ہوا دے انسان دے زمدن دے پرا دے مرا ضروری شای دا چی کدا یو منٹ اے دنیا نہ ختم سی ٹول زم دی سر میں ختم سی ہوا دے مرکی مت دو دوام سے دے انسان دے زندگی تے رول دے پر اے بدی دے ہوے نہ بغیر یومن گزارن کی جی او دے بو چھ دی دے نہ بغیر بے دوی درے ول دے تڑائی زم دے کی پتہ کی رائش او پہ ہرت بنی سڑائی دے ول دے تے رائش اے کبو جت رائی او زمین نہ اگر سے دے ول دے تڑائی زم دے پہ بے سے زندگی تے بے نہ بغیر زندگی دے رکھا مدو
رب العالمین فرمائے وجعلنا من الماء كل شيء خير یو دیش اللہ پاک فرمائے چھ مو دے ٹھوٹورے شے زمدین پہ بے سرا کردہ ہو لگا نوائے بچے بے پارا بے شے دیرے کامے بے ایبا دیرے کامے وہ ایبا دیر قیمتی شے پہ ہو جائے دا سڑے بے دے کر جسو ادا کر میرے تو سے تا خدا مومنی شے لی دے سی خود دی دے پارا دے غارا بینا دے غی بیابانے نا چھ پستن آو کی چھ دے بے سمرا قیمتی شے دا نو دا ایک خلق تا پتا لگی میرے تو سے دن لگی نو رب العالمین فرمائے چھے کچیر تا دیا شیخ علیاء ترشکی بے امیزا دی مڑکو ما ان پی بیسا ردا تھے بم آدھا کن چاہاوے تند متوین کی تندوی جا ختم سی تندوی جا ختم سی رب العالمین فرمائے لنفت نهم دے دے پرا چھے میرو اس میز تو خلیفی ہے پدا غسے دا منا چھے کدی رب العالمین نمتینا تو تا ملاو سنو دا غیو امتحان دے تکہ کلا سڑائی دے دے رہے نمتے دے وجہ نصر پر شریف رب العالمین فرمائے چھے میرے دے اور نوز میں وما یعرض عن ذکر ربی یسلکو عذابا صدقا صعدا رب العالمین فرمائے چھے کیم کاسا دے میر دے ذکرنا دے قرآن کریم نا خصوصا دے ذکر دے مراد قرآن کریم دا دے اللہ دین دا دا طول زر مراد دی کہ دے گنا شک ارادو کین رب العالمین فرمائے چھے دخ سڑی من دا کا لیار دے ایک عذاب چاغا عذاب دیر سخت اللہ پاک تمہیں جو تو سیدنے ہو سکتے ساغدن سخت عذاب چھے سڑائی دے عذاب دے وجہ نا اوچا چسی دا دے وان المساجد للہ فلا تدعو مع اللہ احدا دا جمعتینا چھے دی دا دے اللہ رب العالمین کری نا دی جمعتینا دے اللہ دی نا رب العالمین فرمائی چھے پا جمعتے سے تو سے دے اللہ نمازے و دے بلچہ ذکر ما کہی ہے دا دے اللہ کہر دا و دے اللہ پاک ذکر رکھے لئے مساجد مساجد چی دے جیم زیر سی بے جمعتی نا دنے مراد نو دا مرا چی پا جمعتی سی دے اللہ دے یاد نمازے و اے بوتونے وغیرہ لیا نیرا دنیا گب سب چی دا جہیز نا دا دا گا جہیز نا اور کمس جد سی دے جیم زوار سی بے زوی دے سویدے تغیرے سی نو دا منا چی سویدہ چی دو دا دے اللہ دے پردو دے اللہ نمازی حبل چطوی بدت لگوی نو کا جماعت تا پدا سیدے بل چھے بدت تو بندگی نا تو ٹھیک وکا سویدہ دو دے اللہ نمازی حبل چطوی سیدے لگول جیز لگی وَأَنَّهُ لَمَّا قَامَ عَبْدُ اللَّهِ يَدْعُوهُ كَادُ يَكُونُونَ عَلَيْهِ لِبَدَا دو دے شدن مفسرین حضرات لکا تفسیر یسیر وغیرہ دا زمیر را جکڑا دا جنات دا چس وقت جناب نبی کریم علیہ السلام ادریجی پہ عبادت بندی واغا دی غوروی ناشی دمر خوان امدادا چی گوئے کہ کدائش چی دی پدب بندر پریوزی عام مفسرین فرمائی چی نا دا زمیر را جی دا مشرکین طرف دا چس وقت جناب نبی کریم علیہ السلام پہ عبادت بندی لگیا شی دو دغ خلقی تا دمر بد اللہ کی چی قریب ہوئی چی دیب نبی کریم علیہ السلام با دے حملہ ہوگی نبی علیہ السلام با دے پریوزی دا منا چی با نبی کریم علیہ السلام با دے حملہ ہوگی و دا سبی تشویہ دا جناب نبی کریم علیہ السلام مزید حرام چی پر نوزوی لوڑو ناب جہل ادن اللہ کی دے دیشو دے غسین اڈک لری نبی کریم علیہ السلام کو ساری پوست سوچو دوڑے جہانو سردار پر منزوی لوٹ دا ابو جہل اغلری پاچھے پر دو وقت پر مقام آدھما شی دیمرا سیک نوی چھے نبی علیہ السلام نے اللہ رکڑی ودکا چھا ابو جہل پاچھے حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ نہا چھے دو وقت شی وڑا وا نو آگے چھے ہو لی دی چھے مو با وجب من لیری پروت دی نو آگا بولا گی اللہ ویرہ گلا اپدا وڑی کی زون بدی دی نبی کریم علیہ السلام نا غلری اتریل نو رب العالمین فرمائے چھے کلا دی اللہ بندہ ادری جی نو قریب دی داگا کفرون چھے پر نبی علیہ السلام بدی حملہ ہوگی بستا ہے رکو پیراش کنا بسم اللہ الرحمن الرحیم وَأَنَّهُمْ بِشَكَدِي چِوِي زُنُّ دِي بُمُونُكُ كَمَا لَكَ سَرَنْگِ ذُنَنْتُمْ
اے کفار چې توسي ګمون کوي الله يبعث الله احدا چې زم دی ویني کو رب العالمین اے شیخ وان لم او ان پتکی سر میره چې د پریونی لمسنا السما چې میره مسکای اسمون یعنی چې کله چې ګیری میره اسمون تا فوجدناها بمندک میره دغه اسمون ملئات چې ډک شو دا خر سند تو کی درونی نا داسې سو کی درون سر شدیدن چې ډیر سخت قوت ولدی ډیر سخت سو کی درون دی دنه سو کی در خدا دی چې هغه تنخواه نه ری خلی تنخواه دې پرای نه رخ پل خمینه کوي نه دغه سو کی درون خمینه نه کوي وشهبن واغ انگار هغه لوی اسکرواټی دیر ولا وانا پتا کی سرای میرا کنا چې وی میرا نه کو دو چې نستل وی مینا هدی دغه سمون نه مکاره دا پزوی دی نستی مون دل سمای دی پر دی اور دی فمن پسا اس کی است میل ان چارول کای اس ال ان اس یجد به ودا من دیر شهابن اغل و رشدن شیدوین کا وانا پتا کی سر میرا چی لا نترین خبر او اشرون چې دا بد دا اورید به من چې را داشوی دا اغ چاته فل ارود چې په مخ ته مزکه شي دا یعنی دا لوی چې په می وشتل شي دا د دغه خام مزکه د مخلوق دی پر باد شي دا ام اراد بهم لای ردا کړی دا په دغه لوی سره ربهم رب دې دی رشد اند شي خولي یا الله پاک دې دغه خلک هدایت لري کول او کوي خدا حکمت ته الله پاک دې هدایت لري کول او کوي وان نپتا کی سره ای میرا مننا وان نمن نپتا کی سره دی میرا نذنا کا سوندا تی دی الصالحون چا نیک دی و من نو دی میرا نذنا کا سوندا تی دی دون ذالک چ مساوا دی نه کی خلق نه دی یعنی دنا نیک خلق دی و دنا بد خلق دی کون نه ای میرا ترا ایک کدا دا په مختلف لیاره بندي په تقسیم شوی لیاره بندي وان نپتا کی سره میرا ذنان نه چ میر ګمون کو الله نو یذ الله چاجد وین کو رب العالمین اے شیخ فل ارض پر مختم لکه شی دی الله پاک نو تخلو سدای نو شی چکلا دی الله غریب کای چې پکې مم د کاو او کیم دی شای الله پاک دی غریب کای خدای دې میرو ته دې اوس دین وا الله نو ولن نو جده هو نو شاجد ولدا الله رب العالمین هر پن اے شیخ پتیشت سرا کتوی چې پترا کندنه می پترا بده خلو سنا پترا بده خلو سره وان نا پتا کی تر ای میرا لما سمعنا الهدى چکلا ور دې میرا هدایت آمنا به بمیر ایمان روڑ پدخ قرآن کریم بندی فمائیو امیم برم بیهی اغثی چی ایمان روڑی پرا بخپل بندی فلا یا خوابو بیدا سڑای نا داری ری بخصن دی نقصان نا ولا راہ کنون دی دبردستی نا وانا پتا کی سرائی میرے من المسلمون ادنا دی میرے نا مسلمانون ومن القاسطون ادنا دی میرے نا کفرون بی انصاف کسون دی فمن اسلم اغا شاچ اسلام روڑو فا اولائی کا پردا کا سنچی دی تحر رو دی کس کرا تلاشی کرا رشدن اسی خلیر واما القاسطونا حرچ کفرون دی فکانو بسل دی لجہنما دی پور دی جہنم خطا بندرگی و اللہ وستقامو علا طریقت اوکا چر تثیق سی داہل مکی خلف سی خلیر بندی لعسکینا هم رب العالمین فرمائی چی میجوی مڑو کو دی لرما انغدا کا پداسه به سره چا وی دی وی دی بنا ډاکسي په به باندې وی ډاکسي مړوسی څنګه مړوسی لنفتنا هم رب العالمین فرمایي چې دښې د پر چې مې امتحان خپل دی دی په دې دغه نعمت شه و مې یعرض واغه چې راز کی عن ذکر ربي دې ذکر دې رب خپلنا یا سلوک هو به دښې او چل اولا اغل یار عذاب ان سعدن اے غذاب ته چا عذاب ډیر سخت ډیر شدوین کدا وان المساجد پتہ کی سر جمعتین چدی یا زوید سیدی چ دال اللہ خالص اللہ لردا انی کا سیدا کہ اللہ تو کہو کہ جمعتین دی دا اللہ دی فلا تدعو بتسے بدت ما کہ اس مع اللہ سر دی اللہ رب العالمین اخد اند اچ وان ہم بشک شان داد لم مقام عبد اللہ چکل و دری بندہ دی اللہ رب العالمین چ جناب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دا یدعو ہو چدائی دی دغ رب العالمین عبادت کی کادو قریب دی دغ خلق یکون انہ چشی علیہ ابن نبی علیہ السلام بودی لبدا حملے کوین کی لبدا حملے کوین کی بس دیگی آمین دعو کی چل اللہ رب العالمین میرو تو ستا کمل و مکمل ایمان